السلام علیکم ویلکم ٹو سیری مشا اوفیشل یوٹیوب چینل تاریخ 12 مارچ 2023 سنڈے رزدا ٹیم دے مش پیشین دی نیو جی سلمان عمر سن اپ اقبال عمر محل ترخی دا ایدی انگیجمنٹ پروگرام دے او سب ریکارڈنگ کو ویڈیو سا لائک کی ٹوک چینل سبسکرائب کی او شیئر سا کی ہمے طرف نیا گئے ٹولی پمرے دا ڈیر ڈیر مبارک باد پروگرام دی انگیجمنٹ سلمان عمر صاحب دی اقبال عمر محل ٹرافی دا وی اے پتہ ہوئی لگی اس طرح دے رہے نا چون دا جامع اس طرح بڑی پروگرام انگیجمنٹ کوئی دا نہیں شو شروع دا فرمائی بڑی دا کی پروگرام ریکارڈ کوئی اس بیچ کر دی کوئی ریکارڈ لیکن روسی سليمان بولدالا بونشولي انا توجه طول الوقت فوز خبر فوز خبر
خلاف خان چې بیا یادی گیا غزای او کې ډیره ډیره نه خیر ډیره خیر انا أنا بترجلي وكتير بقى بقعد سوقي ولا نبغى كيكير دومي جرب بترو تبقى شو بارك شام بس كده كده غيدي مغون وتا أتول دوم بركي أنا شو أتول أتول مغون دوم بركي بس ما نسيب بيا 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 خبر أتول بيا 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 بس أتول بيا مري سعيد شو أتول دوم بيا هذا خير خير صديق بس أنا نقول خير صديق Thank you, Usmana. See you again. السلام علیکم مې موه طرف ټولو مسافرو ته دوا سلام وعليكم السلام دوا سلام نه بعد دوه خبره دا چې نن د خیر صاحب سليماني مجدي پروګرام ده او بس که څوک پتی پوتې وي خو شي نه بخنه کوو بخنه بالکل ان شاء الله به 3 بجې بروني شي خیر او بس ته د ویډیو ګوره زون به ورسره بس ویډیو خاله لیټ په بلوټ کیږي کنه دوخه د پروګرام به تیر کنه د ټول پملې ته مشتر به سپیشل عمر کې د سپیشل سليمان ته بالکل ډیر مې ګوري خیر دی السلام علیکم بس خیر سره وان جوش وایته نه اته به شو کوم سیټ کاری دی دغه پروګرام باندې کې څه لري هزار اورشه او ما بسنگي شي كنا صافي في غمي كاي Gracias.
ميروج د سوال کاوه ونه ورځي سلیپ ته کنه بده وسر باندې وګری دی نا دا مرو د می ده په دې پلاسه دی او ورته ویني د ټول دغه په اختیار باندې سي لاته وګورو ماشاء الله دې مخه خیر کی ان شاء الله دا نو غرخي او تر ووت ویل دکی دا چورایله ورو نه کو تروي خطرناک ده خذا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو بويا داري وسط اتيو نروني دوالا كون رواندي زلمي لو دي بشار دي خوريا خورزي دي خورزي كوجدالا خوري دي خوري زوي كوجدالا دي اغيب كوجدالا كي رواني الله دي بخير وخيرات سورسي ونه د بوش په دې کدي کې دوا ختمونه وو یو لاندې اډې په هغه کې لاندې خوړ والا مدرسه کې او یو پورې سلخانه کې په درنه مقدار باندې ختمونه وو الله پاک پروردګار دې هغو میندو خیرات هم قبول کی الله پاک پروردګار دې دغه بچیو ته نیکمال استر کی الله پاک دې اور باندې نور ګوره په ایبویا په دې قوم کې په ټولو مسلمانانو باندې د کسې رحمتونو را نازل کی چې مویا الله پاک دې الله پاک په لاره کې دې رسول او چې الله مو ناراضي شي او دې الله پاک پروردګار په لاره باندې روان شي او الله خوشحال شي بل دویما خبره دا ده چې ما په ولایت کې ډېر خواږه خواږه ملګري دي هغه ټولو ته مې دوا سلام د بای طرف نه ریاست ته او هغه ته شیر اصغر ته اصغر ته بګي ته او هغه ته نورالام ته او هغه ته غفور دی ته بشار دی ته بټو دی ته او که څوک دې هغه ته مینه لیتا او دې ټولو ته وایټ مین ته د بای طرف نه دوا سلام ډېر ډېر دوا سلام او دویما خبره دا ده چه مای طرف نا بابا بنوری الله پاک پروردگار دی په بهتر جنتونو باندې کی الله دی او بخی او بابا بنوری دی په بلاد پرا مای طرف نا اغو تا زجه اغو په غم کې شریک ما الله دی بابا بنوری په بهتر جنتونو کی او مای طرف نا سلیمان بابا دی وشودی ترو جماعت مشر انچارج سلیمان بابا الله پاک پروردگار دی سلیمان بابا تا بیزاد ژوند ویر کی والا دی بچی دی کماله کی والا پاک پروردگار دی بابا سلیمان بچی او تا نیک کمال وشی او الله پاک پروردگار دی هغه په کور باندې رحمتونه راوچی او په سلیمان بابا دی الله رحمتونه راوچی بس په تاریخ کاری سے باندې دو سلامونه والا پاک تو تاریخ کاری تو کاری تاریخ سکتا بیزاد ژوند ویر کی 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 سلام علیکم او شودی تروک کی امام دی او دی بشوبانو تا قران سبق شي اغه ټول ته مو طرف نه دوا سلام وعليكم السلام او ټول مسلمانانو ته مو طرف نه دوا سلام وعليكم السلام والا پخت بیمارانو ته روغی سټي او روغ روغ سیاتونه ویر کی امين او دای دی بویا داده پاغه کی روان یو چې ایشار اغه په خوره په کوژدا کی الا پخت دوم سات اور اس کی امين فراسا او مو طرف نه ایشار دی تا او باغه دی تا ټول ته مبارک شي جناب ټول وګړو ته او تدار کبه الله پاک پروردگار دې تاسو خوشاله تل تل وړي امين او باسه با سره دې ګور څه خاط نشته خدای دې دا ټول خوینه مې روان دي ټول نو زلبیه نه کول دي الله دې دې په دې کلار کې او با طرف نه ایوا شو دې تر جمعات ورته ان چار مشر سلیمان بابا تا ایمای بلان دې طرف نه السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر بونجو خیر خبر سمي خير خير ذاكي ما كمل بحكي لنا ذاكي لا ميلوني خشيك أنا بس خير سروكي كا زلنا رولي سمي خير دا بیا څنګه دا بعد ودا مو د پروګرام مو دا دا په خیر سروکي او څنګه مو دا بده ویډیو شیر کې په خیر زره نه خیر روانه ده که خپل
ٹھیک ہے ویلوڑے شیک کنا خیر دے ٹک ٹک ٹھیک ہے ویلوڑے دو اس کوجدا دے بے دقیقہ اندر جوڑے وٹے بول دی سیم دی کنا ماہ انا دی بگی خیر ہو جی ہاں جی کتا دی گاوا سیم خبر ہے یوٹیم دے کنا یوٹیم سیم سیم دے کنا بالکل او مالا دے تھوڑا مبارک بالکل تھوڑا جلا خیر اپ کورکی ارے برا رہا او بس میں اخر تک کوئی مجھے ضرورت نہیں پڑا مجھے لگا جیسے کہ وہ انگلش میں بول رہا ہوں کہ میں نے پیسہ کر سکتا وہ بس کی دی دے بس بولا مجھے تو بس کی لو کو جان چلا گیا السلام علیکم چھے مرگی بیڑا ہونا کانو وہ دب کرو انشاءاللہ یونا خیر بدرے ہو دینا بھومی انشاءاللہ والا عزیز دیرا دیرا میرے بنی دیرا میرے شکریہ او دائی موتر بلتا نسرلو تے ورتاو کا نسرلو براکو شاہ دیرا دیرا میرے بنی دو بل دی موتر زبے دے نسرلو دلو کا زبے میں دے مویا ٹولو چکم دے السلام علیکم السلام علیکم دو سلمان گلمار کا سبیت زیادہ یہ مسئلہ دی دور سرا موت اپنے سوچ بھی جو گورے چھولو تا موت اپنے مبارک شاہ پشولا ہوں سے ابودو سے چھولو تا موت اپنے مبارک شاہ دے تو خیر سرو کی چھول مسافر کا دوالا جب دے میں پشول ابودو سلا دیرہ میرے نا خیر چھول چھول دیرہ میرے بولی بسی سلیمان کی جانگا خیر اسلام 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 خیر او دوسه پیج ده مرشتانه ده میروج دوسته خبری ده اسمان زیبتا با کسی یا شوشورتا شوشورتا به جون براک ده طولو ده اتوا چولی پیمه ده براک ده دسولو ده اون براک ده بی بوٹ ربی ده براکات که سنگی نیو خو اینه قطیم ده لگه خود بیامو خرا طولو تا ده دو سلاما اون براکی بی خوش اچکومی مغان دی یا طول سالور رو ده میتر بده ده اون براک شا بس رغلی می اخبالا ذریگری ده دو ذریم مجد پر قبول ده السلام علیکم ڈاکٹر السلام علیکم السلام مطلب آپ تو گنگما سنگی نو سی کنا شیر شیر بول کے نہیں ہے وہ والا ایک بالکل دفعہ شیر میں بول کے نہیں شیر پر انا ہو گئی کن کا پانو ہاں پر انا ہو گئی کن کا پانو سو تو تر کے نو ظالمانو سو تو پر انا ہو گئی کن کا پانو سو تو تر کے نو ظالمانو سو تو بالکل ما شیر کی زمین جو دوری کے خلق ڈاکٹرانو
انسان څنګه ست جوړ شي دمر دلاسه د مدت جوړ شي او جوار څه مسخ شه ده او چې ماشين ته وراشي نو تر جوړ شي ډیر کړی بس ته کوي دا شو نه کی مودا نه کوښل کا او بیا به زندگی کې دا نه پایا دا لا دي شي ټول جوړ بڑا بالکل دا لري دا زنده لايك وتوصل سبسكرايب وشير سكين مكم شاء الله.